نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا الثلاث، چکل انسان وفات شی نو ددن د اعمال سلسله ختم شو. انسان جون دے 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 منس کئی، دے روجنی سی، دے حج کئی، دے زکات ور کئی، دے ذکر و اسکار کئی، داغی ثوابون میلاوی گی. خو چکل دے وفات شو نو د اعمال سلسله ختم شو، وس نہ منس کولے شی، نہ حج کولے شی، نہ زکات ور کولے شی، نہ بل نیک عمل کولے شی. خو نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے دری سیزونه داسې دی چې پس د مرګ هم انسان ته د اغه ثواب میلاویږي. یو باغی کې نبی علیہ الصلات والسلام فرمائے صدقه جاریه، صدقه جاریه ده. صدقه جاریه څه ته ویل شي؟ مطلب دا رتا په جون باندې خیرات کړي دي، صدقه دي ور کړي ده، خو په داسې ځای کې دي خیرات او صدقه کړي ده چې پس د مرګ هم د اغه تا ته ثواب میلاویږي. مثال په تور، تا په جماعت کې پیسې لګولې دي، جماعت ته جوړ کړی دی، جماعت لدې قالین اغستې، مصلی دې اغستې، بل شیز دې اغستې، ته وفات شوې تر څو چې په دې جماعت کې خلک منځونه کوي، د اغې په منځونو کې باقاعده ستا حصه ده، لاره دې جوړه کړې ده، خلق فا اغیلار باندې زی او رازی، ته په قبر کې فروتی تا ته دا غی نیکی میلاویگی. مدرسه کی دی فیسی ور کردی دی، دی مدرسه کی چی سمرا طلبا سبقون وی دا غی پا سبقون کی ستا حصه دا اگر چی ته په قبر کې فروتی. یو طالب ملال دی کتاب واغستو ته افات شوی یه فا قبر کې فروتی، دغ طالب دغ ملا چې چاته یو یو ټکی تر قیامت فوري د ده شاګردان خایي، پای کې بقاعده ستا عیسوي. نو یو صدقه جاریه. دویم نبی علیه الصلات والسلام فرمایي ولد صالح، نیکمله بچه، نیکمله بچه، نیکمله بچه دی وروستو د ځان نه پرېښی دی، پلار وفات شوی دی، دا بچه چې کله مونځ کوي ته دی په مونځ کې د دې پلار عیسه ده. علماو تر دې پورې ویلي دي چې یو بچی، هیڅ یو بچی د پلار حق نشي ادا کولی، هیڅ یو بچی د پلار حق نشي ادا کولی. ها یو بچی داسې شته چې هغه د پلار حق ادا کولی شي. کوم بچی؟ علما وایي چې کوم بچی مونځ وکړي، د مانځه نه وروسته دعا وغواړي او لاسونه اوچت کړي او وایي رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا، زما ربا زما په مور او پلار باندې رحم وکړي، داسې رحم پرې وکړي لکه څرنګه چې پوړوکوالي باندې هغوی زما فالنه او تربیت کړی دی. علما لیکي چې د هر مانځه نه کم تن دا دعا ویله ګویه چې د مور او پلار حق ادا کړو، رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. دا دعا زه ورته کوي، دا د مانځه نه وروسته وایې، دا وایې د هر مانځه نه وروسته وایې. نو کم بچی چې مونځ کوي نو دا دعا به وایي که نه؟ چې کم بچی د سره مانځه له نه راځي، تا ورته مونځ نه دی ښودلی، نه به تا پسې دعا څه وغواړي. نو یو ولد صالح، نیکمله بچی، دسې فاره راواغسته دی چې وی الف لام میم، څنګه چې دیرش نیکۍ بچی ته میلاو شوې، د کرنګې دیرش نیکۍ پلار ته په قبر کې میلاو شوې. عیسی علیه الصلات والسلام په لاره باندې روان دی، د یو قبر په خوا تیریږي. الله تبارک وتعالی عیسی علیه الصلات والسلام ته دا معجزه ورکړې وه چې د قبر حالات، د مړو حالات به ورته الله تبارک وتعالی ښودل. عیسی علیه الصلات والسلام وکتل چې په قبر کې مړي ته ډېر لوی سخت عذاب میلاویږي. لاړو سموده پس بیا په هغې طرف باندې را روان دی چې راځي څه ګوري چې په دغې قبر کې هغه مړی چاته چې سموده مخکې عذاب میلاویدو هغه د جنت په نعمتونو کې او په خوشحالو کې ناست دی. عیسی علیه الصلات والسلام الله تبارک وتعالی ته درخواست وکړو، الله ساجبه نظام دی، ساجبه نظام دی، سموده مخکې په عذاب کې مبتلا او اوس په نعمتونو کې مبتلا دی، الله دا څنګه خبره ده؟ الله تبارک وتعالی ورته فرمایل عیسی دا سړی چې کله وفات کېدو
د خزی په ګیړه باندې بچی پاتې شوی و. هغه بچی فایده شو. دا مخکې چې مې عذاب ورکو دا سړی په خپله سه نیک سړی نه و، د ګناهونو د هغې د وجې نه ده ته عذاب میلاویدو. هغه بچی لویدو لویدو تر دې چې خم لو شو د خبرو شو. عیسی نن مور روان کو مدرسې ته بوستو، عالم ته یې کینو. مور یې ورته وی استاذ جی زما د ماشوم ته سبق شروع کا. استاذ جی چې ورته سبق شروع کو نو ماشوم ته یې وایا بسم الله الرحمن الرحیم. ماشوم په وړو وړو شونډو وی بسم الله الرحمن الرحیم. عیسی چې د کوم سړي ماشوم په وړو وړو معصوم شونډو باندې زما نوم یادی، عیسی مال حیا راځي چې زه د هغه پلار له په قبر کې عذاب ورکم، د هغه پلار له په قبر کې عذاب ورکم. نو ولد صالح نیک مله بچی د ځان نه وروسته پرېښودل، پلار په قبر کې فروت دی، بچی منځونه کوي، بچی تلاوتونه کوي، چې څنګه بچی ته ثواب میلاویږي داسې په قبر کې پلار ته میلاویږي. دریم حدیث مبارک کې راځي او علم ینتفع به، هغه عالم چې خلکو ته علم ښودلی دی، عالم په قبر کې فروت دی، په دنیا کې شاګردان چاته قاعده ښیي، چاته سفاره ښیي، چاته بیانونه کوي، ښایسته ښایسته خلک پرې عمل کوي. څنګه چې دغې شاګرد ته نیکۍ میلاویږي په دې تلاوت باندې، په دې تهجدو باندې، په دې ذکر و اذکار باندې، استاذ په قبر کې فروت دی، هغه ته په مفتو کې نیکۍ میلاویږي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د قیامت فرض به د یو عالم به طول اکړی شي، نیکۍ به سپکې کړی شي، چې سپ نیکۍ سپکې شي دی به لږ پریشان شي. د وریځې په شکل باندې بس سیزونه راشي او د ده د نیکو په تله کې به فریوزي، د نیکو تله به درنه شي، بله تله به سپکه شي. د عالم به حیران شي، الله دا څه و چې زما د نیکو په تله کې فریوت او زما د نیکو تله یې درنه کړه. الله تبارک و تعالی به ورته وفرمایي دا تا په دنیا کې خلکو ته قرآن ښودلی و، حدیث ته ښودلی و، ته په قبر کې فروت و، ستا شاګردانو محنت کو خلکو ته هغه ښودل، د هغې په اعمالو کې ستا حصه وه، دا هغه نیکۍ دي چې تا ته سواګرې میلو شوې. نو حدیث مبارک کې راځي چې کله انسان مړ شي د ده نه د اعمالو سلسله ختمه کټه، لیکن دک درې سیزونه داسې دي چې پس د مرګ انسان ته په مفتو کې نیکۍ میلاویږي.